هغه روټې نو خوړلې نو ناس دې سار نه والے تر مخته تندر یول طول ته پوری در هغه ټول شکریا ادا کو نن چې کوم دا څنګه پریس کلب ترالو په ټول پاکستان کې د پاکستان تحریک انصاف د چیرمن د بانی چیرمن او چې کوم زمونږ پرزیدنت چیرمن دې راغو یو میسج چې احتجاج ریکارډ کړي زمونږ دا فیصله وکړه چې بونیر کې زمونږ په پریس کلب کې کو صرف مشران ته وینا کو هغه برازي دی پروګرام لا اوورال میسج نه ورکو نن د میلې ورځ وا مونږ سوالای نه بلاک کوله دا هغه د وجه نه چې هر خلکو ته تکلیف جوړ نشي دا هغه تکلیف ته وجه نه نن مونږ دا پروګرام دلته کې راوړو او میسج کوم دې ورنه کو صرف د پارټي لیډرشپ ته وینا وکړه چې تاسو براشي او دلته کې مونږ په پریس کلب کې خپل احتجاج ریکارډ کړو زه الیکشن وشو څنګه کبیر خان وی زمونږ ایم پی ای صاحب دته مبارکباد پېښ کوم او د چې کومه فایټ کړی ری کم دا کړی داسې الفاظ نشته چې تاسو ټولو ته شکریا ادا کوم او خصوصا کبیر خان ته مبارکباد پېښ کوم زمونږ دلته کې دوی په ډیټیل خبرې ته وکړې زمونږ خویندې ناستې وې زمونږ وروڼه ناست زمونږ مشران ناست وو اخره کې افهام را واغست خو د سودا خبره وه داسې خلک شته پاکستان کې چې خپل ضمیر خرڅوي کم آروز چې هغه پیسو ته نه شو ټینګېدی هغې ډایرکټ پېښور کې یو سړي 38,000 ووټ اخیستی دغه سره دې هلته یو لیکلی دی 1,38,000 کړی دی باغې 1,00,000 باندې به پته لګي نه چې ده به د هغې بل امیدوار نه 2 کروڑ روپۍ اخیستي خانان دی نو وډې رګان دي دا د دې خاورې میډل کلاس خلک دی هلته کې چا سره بدماشی وي څوک وډې رګان وو هغوی دباو راوستې هغوی په آرو باندې د شپې شپې په زور ریزلټ چینج کړی د چا هغه ودرولي په پېښور کې ورته پته وه دلته کې هم ټولو خلکو ته پته وه په صوبه کې چې پښتونخوا کې مونږ دا شی کوو د پښتونخوا خلک پراوځي د پښتونخوا خلک تاره سپرینګ بشانتې چې ټومبلې وو او دوی جمپ واو نو ستاسو زه شکریا ادا کوم چې تاسو وپېژندل ځکه چې تاسو خو هم د دې پښتنو نه پیدا یې او دلته کې ډیوټي غوا چې دا خلک پراوځي او یو لوی بلاس پکېږي دا به دا ټول نظام ګډوډ کېږي نو ستاسو شکریا ادا کوم چې تاسو پښتانه وپېژندل او تاسو میرټ وکړو تاسو خپل ضمیر سودا ونه کړه ستاسو له ټولو شکریا ادا کوم خو په پنجاب کې او په سندھ کې هغې وډې رګانو هغې په زور او د خان صاحب سره ملګرتیا کړې ده او د بونیر څلور واړه سیټونه په دې ناکاره حالاتو کې په دې مشکل حالاتو کې د خان صاحب په نوم کړي دي نو زه تاسو ته سلام پېښ کوم مبارکباد دله درکوم د دې نه علاوه زمونږ او ستاسو دلته د راغونډېدو مقصد هغه صرف دا دی چې په 8 فروری کم الیکشن شوی دی په هغې کې په ټول پاکستان کې کومه ناروا داندلی شوې ده نو مونږ نن د هغې پرزور مذمت کوو او دا مطالبه د واکدارانو نه کوو چې د عوامو د رای او د مینډیټ د دې احترام دې وکړی شي او کم سیټونه چې تاسو په هغې باندې کلک شوي او قابض شوي من پسند خلکو له ورکوئ تحریک انصاف دا ریجیکټ کوي دا مونږ نه منو زمونږ مطالبه دا ده چې مونږ جمهوري خلک یو او مونږه زمنګ مطالبه صرف دادا چې دا سیټونه که هر چا غټلې دي دا هغه نوټیفیکیشن دی جاری کړی شي دوستانو تاسو ته پته ده په سنټر کې چې پاکستان تحریک انصاف د ټولو نه لویا پارټي ده د ټولو نه زیات سیټونه چې دي هغه پاکستان تحریک انصاف اغستې دي زه دا خبره کوم چې زمنګ سره دغلته ظلم او زیاته کیږي نو غړو او تاسو دا ارمان ووټ ورکړې دي چې دا مال نه دی راکړې دا دې ممبران لوندې ورکړې دا نوې خپل پاکستان له ورکړې دی او دا هغه نظام له ورکړې چې هغه لږ ډېر جلک
لیدل او په صحت کارت کې تما دوستانو یقیني تر چې پاکستان کو خان سے تیار کړی دی د نېشنل تھینکینګ د پاره تیار کړی دی او د نېشنل کال د پاره تیار کړی دی او موږ به حکومت ولې نه جوړو حکومت خو زمونږ د خلکو ارمان دی د بلډ نه چې موږ را کړی دی خو زه څنګه د هغې خلکو سره اتحاد وکړم چې زما 202 سیټونه راشي او زما په 93 باندې بندوي دوستانو یقیني درته وایم چې بین الاقوامي دنیا را پورې خاندي او هغه لیډر چې دوی و چې دوی په مختلف طریقو باندې د هغه کریکټر اسسینیشن وکړو د ښځې خبرې باندې ورله سزا ورکړه د ګړی په معامله کې ورله سزا ورکړه وی دا غدار دی خلکو په بلډ باندې هغه امین کړو نو زما دوستانو دا حالات هغې خلکو ته وایم خصوصي طور اسټیبلشمنټ ته وایم دی جوډیشری ته وایم دا مطالبه تی کوم چې کله مینډیټ چاته میلاو شوی و او تاسو مینډیټ نه منو نو هغه په ډاکه کې اجلاس راوغوښتو او د پارټۍ لیډر راوغوښته که نه دا صدر راغواړي داسې حالات مه جوړوئ مشر سید فخر جهان باچا نو منتخب ایم جی شیر عالم خان موین باچا د پاکستان تحریک انصاف د مختلفو کلو نه راغلي عزتمندو مشرانو همزولو کشرانو وروڼو د ټول نه لومبی خو زه تاسو ته په بونیر کې او په کی پی کې په شاندار کامیابۍ باندې چې د عمران خان په دې سپایانو باندې تاسو کوم اعتماد کړلی نو موږ سره الفاظ نشته چې د الله تعالی شکریا ادا کړو او بیا د دې قوم شکریا ادا کړو چې دوره باری مینډیټ د پاکستان تحریک انصاف نامزد امیدوارانو له تاسو په بونیر کې ورکو او یو کلین سویپ خو کو د بونیر څلور واړه سیټونه چې یو د قومي اسمبلۍ او درې د صوبایي اسمبلۍ سیټونه تاسو په باري اکثریت باندې وګټلو نو زه تاسو ټولو ته سلام پیش کوم او مبارکباد درته درکوم و عزتمندو مشرانو د دې پوره ملک دا صورتحال د 8 فبروري نه وروسته هم ستاسو د مخه دی په پنجاب کې په سند کې کم منظم انداز باندې چې د پاکستان تحریک انصاف ګټلي سیټونه 90% سیټونه چې کم دي په پنجاب کې په دې باندې د فارم 47 په شکل کې فارم 47 هدا پورې هر څه سموت تللي ټیک تللي خلکو اعتماد کړلی د عمران خان چې کم نامزد امیدوارانو هغې له باري اکثریت هغه هلته هم ورکړلی څنګه چې تاسو دلته ورکړلی خو د فارم 47 نه وروسته هغه ګټلي سیټونه چې د